على حبيبك خير الخلق كلهم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً. محترمو اشکان پکې ډېر کم دی ښه ما ته پته ولګې دا یقین وکړه اشکان پکې ډېر کم دی څوک دی عاشق الهي پکې شته خو عاشق رسول پکې نشته تا قصیدې بردې دا لومبنۍ دغه چا له وردي مولای صلی وسلم دائما ابدا نو وای خو نه کاري سی مدینی پسی مزلا خوگی گی بیا دیر میں آگا پاک حرم یا دی گی بیا دا کرم پایان دی دا کرم دریاب دی رب بے پایان دے پورت لو زمونگا نا کمی گی بیا دا کرم دریاب دی رب بے پایان دے اے پورتلو زمونگ نہ کمی گی بیا ستا پا مخ باندی مسوال استاد دیدن دے تعجب دے چلا نہ قبلی گی بیا مخ باندی مسوال ساد دیدن دے تعجب دے چلا نہ قبلی گی بیا تے بازار کھما اتوالا جنت نو سارا اوزی تچی گدار سی گی بیا تری بازار کلما توالا جنتا سارا اوزی تچی گدار سی گی بیا نو ستان بیا محمد مین غوالی خاوندا چروزی تا د محبوب دریگی بیا یستان بیا محمد مین غواڑی خاوندنو چروزی تا د محبوب دریگی بیا ستا دخ پو خوری با گلونو او ستا دخ پو خوری با گلونو باندی ورن کما سنگلونا بابا غنو باندی ورن کما سنگلونا بابا غنو باندی ورن کما ستا دخ پو خوری با گلونو باندی ورن کما
استاد پو خوری با گلونو باندی برن کما استاد پو خوری با گلونو دم دینی منوری چرت یو شال کسا دم دینی منوری چرت یو شال کسا دم دینی منوری چرت یو شال کسا چرت یو شال کسا دباد ٹول جہان دباد ٹول جہان خارونو باندی ور دباد ٹول جہان خارونو باندی ور نکما تدفو مکین قربان ستا دم دینی ن قربان ستا دم کین قربان ستا دم دینی ن قربان دب پزم کو او دب پزم کو اسمان نو باندی برن کما تدخ بو خوری با گلو نو او تدخ بو خوری با گلو نو باندی برن کما تپا احد مینا کوی احد پتا مینا کلی تپا احد مینا کوی احد پتا می نکلی دو احد کالی با او دو احد کالی بلالو نو باندی ورن کما تدخ بو خوری تدخ بو خوری با گلو نو او استاد خو خوری با گلو نو باندی برن کما والله دوال جہانا اے والله دوال جہانا ہزار ہزار کرتا کلم لگی پدر کستا والله دوال جہانا اے والله دوال جہانا ہزار ہزار کرتا کلم لگی پدر کستا دوایم د ایمانا اے دوایم د ایمانا لگے اوس پیلنے دی ہزار زل پدر کستا دادا عجیب بابا کلام دے سا کلام دے عجیب بابا کلام دے شکو پانسے پا کوٹا کم نات ہوئی ہا نا پانسے پا تحتا باندے اولا لے نات ہوئی امونگ دل دے کی سبحان اللہ الحمدللہ نوائی ہوئی یوا دے ہوئی بس ناتوان پوچھا کارے پوچھا اے یو والا دوال جہانا والله دوال جہانا ہزار ہزار کرتا کلم لگی پدر کستا دوایم ل ایمانا اے دوایم ل ایمانا ازل نمنم لکھ د عاشق دفتر کستا ازل نمنم لکھ دا عاشق دفتر کستا ہزار ہزار عالم کمی زروار دفتر شی لگی اوس پیلنی دی ہزار زلی استا پدر شی لمحہ لمحہ کی دغمی
ایمان او هم باور شي. الله ډیر مهربانا یا الله ډیر مهربانا چې اکرم حسیدانا دا عاشق هنر کستا ولا دوال جهانا هزار هزار خورشیدا باشی ورک لکا زرا. خورشید پہ جانے ما تو ملگری ہوئی تو بیا گران نات پہ گنا آسان نات فانی ماننا را دی خوا آسان نات فانی ماننا را دی مانا تو گران نات فانی را دی نام خواہ جی ویکم نات تکنی جی بیدما ٹولیا بیر درود شریف ہوا ہے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على محمد كم يوم داول دا خپل نمبر نه په برابر کا وکرا ازو نه بیا غلې مو دا دای کینم خا ستد خپل خوري با ګلونو باندې برن کما ستد خپل خوري با ګلونو او ستد ګلونا په باغونو باندې برن کما ستد خپل خوري با ګلونو پتو دو شگو سوزید قربانی دولتانا پتو دو شگو سوزید قربانی دولتانا ستایو بلال او ستایو بلال بلخ کرونو باندی ورنکما تدخ بو خوری بانگولونو او ستدخ بو خوری بانگولونو ستدخ بو خوری بانگولونو باندی ورنگما